ننګرهار کې د اقتصاد ریاست لخوا د دې ولایت د کرنې د پراختیا او پیاوړتیا په هدف د یو ان ډی پی موسسې په مالی ملاتړ او د اکشن ایډ هغې په تخنیکي همکارۍ به د ننګرهار کرنې ریاست سره په همغږۍ اچین، کوټ، خوږیانو، درنور، رودات، سرورود، بهسود، شیرزاد، لالپوری او چپرهار ولسوالیو کې نوي باغونه جوړیږي. د دې ولایت اقتصاد رئیس وایي په دغه پروژه کې هر بزګر ته پر یو جریب ځمکه باغ جوړوي. عمومي بودیجه د دې پروژې $2 میلیونه برابرېږي او همدارنګه دا څو برخې لري چې یوه برخه د دې پروژې 350 جریبه باغداري موږ په دې پروژه کې لرو چې یو دهقان ته به موږ په یو جریب کې یو باغ جوړو او د دې ترڅنګ دغه باغونه چې دي دا په څو قسمه باغونو باندې او انواعو باندې مشتمل دي چې په هغې کې مالټه ده، غټ لیمو دی، چینایي لیمو دی او انار دی. د نوموړي په خبره سلګونه بڼوالو ته به د باغدارۍ اړوند کاري وسایل چې لاسګاډي، د دوا پاشۍ پمپونه او نور شامل دي هم ورکول کیږي. 1500 باغدارانو ته به مختلف اجناس یا مختلف وسایل د باغدارۍ یا د زراعت لپاره ورکول کیږي چې په هغې کې لاسګاډي شامل دي، همدارنګه 50 کیلو سپینه سره شامل ده او 25 کیلو توره سره شامل ده. د دوا پاشۍ پمپونه په دې کې شامل دي، قچیګانې شامل دي او درې قسمه هغه دوایانې شامل دي چې هغه به باغونو او زراعت کې د پیاوړتیا دپاره او د امراضو د بچ کولو په خاطر باندې ورباندې پاشل کیږي. رئیس وایي له دې سره به مو ننګرهار کې د زراعت برخه لا پیاوړې او پراختیا عمومي. هغه زیاتوي د دغې پروژې له مخې 121 خونې چې زیانمنې شوې دي ترمیموي او 22 کیلومتره کانالونه به په اساسي ډول جوړوي. د ننګرهار اقتصاد ریاست مسؤلین وایي راتلونکی پلان لري چې بېلابېلو ولسوالیو کې رغنیزې پروژې تطبیق کړي او ډېری ځوانانو ته به پکې کاري زمینه هم برابره شي.